پاکستان تاریخ انصاف د ججانو د شمیر زیاتولو حکومتي اقدام د اعلی عدلیه د ججانو تر فشار لاندې راوستلو او د خپل خوښې کسان سپریم کورټ کې د ګمارولو یو پلان شوی سازش بللی او په دې نیوکې کړي دي. سینټ ته دا بل وړاندې کوونکی سینیټر عبدالقادر اویل د پاکستان آبادۍ کې ډیره اضافه شوې ده چې ورسره جرمونه هم سیوا شوي دي او اکثره مقدمې په نسلونو پورې روانې وي، خو په سپریم کورټ کې د ججانو شمیر د 1990 د لسیزې په کچه پاتې دی او ضرورت دا دی چې دا شمیر سیوا کړی شي. قانون پوهان وایي بشکه چې د ججانو شمیر دې سیوا کړی شي، خو د دوی تکراریانې دې د قابلیت په بنیاد وکړی شي، نه که په سیاسي او د خپل خوښې او ناخوښې په بنیاد. بدقسمتی سے پاکستان میں جو بھی سٹیپ کیا جاتا ہے دا بد امرغه په پاکستان کې هر یو خکار هم د سیاست اخکار شي او چې کله دا ټاکنه کیږي نو هغه د کابینت په ځای په سیاسي او د خپل خوخه نه خوخه په بنیاد کیږي. دا د ملک او قوم سره ډیر غټ ظلم دی، ولې چې دا سفارشي خلکو کارکردګي ټولو ته معلومه ده. ذوالفقار بھٹا زیاته کړه د مقدمو په ګڼ شمیر کې د زیر التوا یا ځن کېدل یو غټه وجه د سرکاري او نورو وکیلانو برابر تیاری نه کول او غیر ضروری بحث کول هم دي چې د عدالتونو وخت ضایع کوي. ځینې سیړونکي او وکیلان په لوی شمیر کې پالا او ضلعي عدالتونو کې د مقدمو زیر التوا کېدل او خلکو ته په وخت انصاف نه ورکول د پاکستان په عدلیه یو غټ داغ بلي. د دوی په وینا د شپږویشتم آئینی بدلون وروسته سپریم کورټ کې د آئینی بین جوړېدو سره به په سپریم کورټ کې د ججانو شمیر نور هم راکم شي، نو ځکه حکومت غواړي چې دا سیوا کړي. مخالفه ډلې او ځینې قانون پوهان دا یری هم څرګندوي چې داسې کولو سره حکومت په سپریم کورټ کې خپل هم خیال ججان او عدلیه د خپل مټ لاندې راوستل غواړي. او دا شک کیږي او دا اظهار چې کوم دا مخالف پارٹی دا پی ٹی آئی دے او دا مولانا فضل الرحمان صاحب چکم پارٹی دا جے ایل وائی اگو دا دی خدشی اظہار کرے دے او دا خدشہ دما پا خیر مانے موجود دا چکی دیشی چی حکومت سپریم کورٹ کی خپل مطلب دا دے دا اگر چکم لائک مائنڈڈ ججان چی دا کم گورنمنٹ سپورٹ کیا او تعداد سے واقع اور واری. د پاکستان د قانون او انصاف کمیشن د شمیرو لمخې د قضیو ټول التوا کې 3.9% زیاتوالی راغلی چې د حیرانتیا وړ 2.26 میلیون یا 22,08,000 ته رسیدلی. دې کې 43% په اعلی عدلیو او 2.8% په ضلعي عدالتونو کې دي. په نړۍ کې د عدالت د څارنې اداره ورلد جسټس پروجیکټ د پاکستان عدالتي سیستم د خپل لیست په آخر کې ښایي. د یادې ادارې نوملړ یا فهرست کې 122 هیوادونه دي، خو روان کال پاکستان په 113 مقام وو او په شپږ سویلي آسیایي هیوادونو کې 5 نمبر دی. په آخري نمبر افغانستان دی. الیاس خان، وائس آف امریکا، ڈیوا، اسلام آباد.